زده ټول کلی د علاقې د مشرانو کشرانو د زنانه او شکریا ده کومه چیزی یو اربیا بدریم پیرمانی ناظم منتخب کړم ګلاب خان ما ته ناظم شه مبارک شه به زه ډېر خوشاله یم او ډېر شکریا ده کوم چې راځي انشاء الله خدای پاس کو او الله دې وګړي هغه او زه ډېر خوشاله یم ما مکم د ویل شه خدای دا پاس کی او زه راځم نه پر ور دې راځم تا ولې اوټ ور کړل ما دې بخو دې کا هغه غاړي مخ دې غوا کسان ور کړل ما مخ ها ها دې بخو لي ور کړل دې بخو ها ها ما دې زم دې بیا خو دې را خپل پیاز پیاز علي بارک شه غم دې څنګه من خوشاله یم ها انار دا کاو دې ځاني شو اوس را کړل تا چا ول دا اوټ دې انار لور کړل اوس په دې دغه کې څه نه یم انار من دې بیا دې کسان څه خبره کړل دا ما غوې ښه ښه هغه بیا دا ویډیو دا انار کې ښه ښه هیڅ خبره نه خوشاله یم ها لکه ویډیو دې انار لکړې کنه خبره خو دې ما خوشاله یم خوشاله پالنګ پالنګ سپورټ دې زه صحیح شو ګذر خان ما ډیر مننه Thank you.
السلام علیکم زه د ټول کلی د علاقې د مشرانو کشرانو د زنانو شکریا ادا کوم چې زه یو ور بیا په دریمه پیره باندې ناظم منتخب کړم او زه د ټولو علاقې د کلی ټولو شکریا ادا کوم او چې موږ سره کوم دی کوم منډي والی کوم خدمت یو کو دا ورځ موږ سره سخته تیره کړه نو زه دې ډیر شکریا ادا کوم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمانو مستخار منگ دیر ٹھولے علاقے ڈیرا شکریہ ادا کہ چیز منگ رور عمرا خان ناظم اسارا میانی نا بدریم دلبیا ناظم جوٹلے شو در عوامو چمنگ سر سمرا منڈے تل ڈیر ٹھولو خلقوا جمنگ داغوئی د ٹھولو شکریہ ادا کہ زناناو سمرا خلق چراغلی دی دل تبیا رال اٹھولو تا منگ ڈیرا ڈیرا شکریہ ادا کہ داغوئی ٹھولو خلق سمرا خلق منگ سرا پدے کہ مرست اوکھلا داغوئی بیام ڈیرا ڈیرا شکریہ اور جندیش نگر ٹی وی ڈیرا ڈیرا مہربانی چغوئی رالو منگلے وق پل را کو دلتا